د پاکستان سپر لیگ فائنل لوبه تیر ماخوستن د کراچۍ په نېشنل سټیډیم کې وشوه چې پکې کوټه ګلیډیټرز پېښور زلمی ته په 8 وکټو ماتې ورکړه. د میچ کتلو لپاره د اسلام آباد او پېښور نه پرته د ملک په بیلابیلو خارونو کې لوی سکرینونه لګولې شوی ول چې ورته د پېښور زلمی او کوټه ګلیډیټرز مینوال په ګڼ شمیر کې ورغلي ول. د کوټه ګلیډیټرز کپتان سرفراز احمد شیرخط ګټلو وروستو پېښور زلمی ته د بیټنګ کولو بلنه ورکړه او یادې لوبډلې په شلو اورونو کې د اته لوبغاړو په سوځېدو 138 رنزونه جوړ کړل. د کوټه ګلیډیټرز تیز بالر محمد حسنین درې، ډیوین براو دوه، محمد نواز او فواد احمد یو یو وکټه واخسته. په جواب کې کوټه ګلیډیټرز د 138 رنزونو هدف په 13 اور کې د دوو لوبغاړو په اوټ کېدو پوره کړو. د اسلام آباد په پریس کلب کې هم د میچ کتلو لپاره لوی سکرینونه لګولې شوی ول چې ورته خبریالان سره د خپلو فامیلونو ورغلی ول. د باجوړ ضلع سره تعلق لرونکي عبدالغفار وای کوټه ګلیډیټرز خلو به وکړه او غوښتل یې هم چې یاد لوبډله دا میچ وګټي. کوټه ګلیډیټرز د پاکستان سپر لیگ د څلورم جام وګټلو موږ ډیر زیات خوشاله یو، ولې چې هر ځل موږ کوټه ګلیډیټرز سپورټ کوو خو د بده مرغه کوټه ګلیډیټرز چې دغه په فائنل کې همیشه بیلات کیږي خو په لومړي ځل باندې هغوی په فائنل کې بریالي شو او هغوی جام تر لا سکلو، نو دا موږ ډیر زیات انجوای کوو، ډیر زیات خوشاله یو. د خیبر پختونخوا 400 سره تعلق لرونکو محمد داوود وای لوبي نه خوند واخستو خو پېښور زلمی په بایللو یې زړه خفه شو. خفه هم یو ځکه چې پېښور زلمی بیا ونه ګټل، زمون خدا امید چې دویم ځل باندې پېښور زلمی کپ پختونخوا ته راوړي خو د بد امرغه کپ رانلو. تیر کال په کراچۍ کې شوی فائنل لوبه کې اسلام آباد یونایټډ پېښور زلمی ته په 3 وکټو ماتې ورکړې وه. د پاکستان سپر لیگ دا څلورم ټورنمنټ و چې دوه ځل اسلام آباد یونایټډ او یو یو ځل پېښور زلمی او کوټه ګلیډیټرز ګټلې دي.